السلام عليكم منګرو د تاسو د لاله شیخ استالګراما کولې نزارا ما جګره او ډېر خپل دې ما شاده د موږ راغلی یو ډېر موسم به کوم خپل برابر دی برابر دی هغه موږ د ډېر مزه کوي ما خپل تن تر وځو کنه ډېر مزه کوي او اوس په زوبر چرته نیرته نیرته شو ان شاء الله بیا تاسو ته باغ نزارم غوښوي بالکل قربان